أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان صدق الله العظيم عزتمندو د استعداد خاوندانو که څه نن څومره کشران خو د علم په سطحه باندې مشرانو محترم د اوتخیلو سرداشتري شورا رئیس محمد الاسلام وقت صاحب نور میلمانو وروڼه چې کوم راغلي ټولو ته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. عزتمندو مخکې موضوع معلومه او په دې باندې موږ بحث کوو چې لونګۍ څه ته وایي، لونګۍ یا پګړۍ څه حیثیت لري. دوه درې کلمې خبرې کول مې غوښتل چې په دې باره کې وکړم چې دا پګړۍ اصلاً څه حیثیت لري چې زموږ ځوانانو نن دا ورځ د دې لپاره انتخاب کړې ده او ټولو ځانونه د کار نه پرېږدي، دوستان د دې ځای پورې راغلي د دې وجه. پګړۍ د پښتانه لپاره یا د پښتون لپاره یو د عزت نښه ده، د پښتون لپاره پګړۍ د شهامت نښه ده، د پګړۍ د پښتون لپاره دا د صبر د استقامت نښه ده، پګړۍ د پښتون لپاره دا د شجاعت او د فداکارۍ نښه ده. که په دې کې څومره وغږېږو دا ټول پکې شته، خو د دې ټولو سره سره دا یوه خبره باید وکړو چې پګړۍ لکه څنګه چې مخکې انجینر صاحب رسول الله وویل په خپلو خبرو کې دا سنت محمدی ده، بلکې د ټولو انبیاءو سنت ده. یو دا کوسیدی رزل از جادو کم پیغمبران علیه السلام چرا گیدی دا کول پا پگڑی سر باندی دا رسم بابو دی طول پگڑی سر رو دی اکول پگڑی سر کردی یه واجه زمان دا پیغمبر نه بلکه دا طول پیغمبران علیه السلام سنت ده. نو پیغمبر علیه السلام فرمایی هر حق سوک چی دا فتن پا وحکی دا فتنی پا وحکی زما یو سنت را جوندی کی دا سلو شهیدان و عجر بالا جوندی دو موضوع ډېرې مهمې دي. یوه دا چې د پګړۍ عظمت ته موږ ګورو، یوه دا چې خپلې پښتونولۍ ته موږ ګورو، یوه دا چې خپل افغانیت ته موږ ګورو، بله دا چې دا موږ خپل کلتور اخلو او دا زموږ د منځ ځي زموږ د لاسه ځي دا ډېره نه یې بدبختي زموږ اکثره ځوانان که موږ داسې وګورو نو د دستار خلک هزار دي خود دستان خلی پشمار دی دیر خلق با پگڑی تری یو آنانا دی دیر خلق با پگڑی تری دیتا با یو عظمت ور بشی دیر خلق با پگڑی تری در پر پلار و نیپه در میرویس خان و در احمد خان و در احمد شاہ بابا دغا با پوری مگر دیر خلق که په هیس هم نتیگی خپل ویقار کری خپل عزت کری دیر پسائن چه لوی بدبختی هغه دا چې کله کله زموږ ځوانان د داسې هوسونو ښکار کېږي چې په پګړۍ شرمېږي. که چېرې دې خبرې ته موږ وګورو چې د ټولو پیغمبرانو علیهم السلام پګړۍ تړلو د دوی سنتو نه موږ یو واجب ته رسولی شو، د سنتو سره مینه کول زموږ د اجر او ثواب خبره ده، د سنتو په ځای کول موږ ته خدای تعالی د هغې په مقابل کې ثواب او اجر ورکوي. اور نو ډېرې خبرې کول نه غواړم، په دا یوه خبر باندې دومره ویم زمری یو حیوان نه په حیواناتو کې او داسې حیوان دی چې چا د پن نه ورکوي. هغه وایي د چې نه وایي چې پښتون ته چې زه لکه زړه زمری وایي زه د سې یم لکه پښتون زما دا برېتونه داسې دي لکه د پښتانه زما دا ږیره داسې ده لکه د پښتانه زما دا څنګه دا چې دی لکه د پښتانه زما دا سرې سترګې دا چې دی لکه شوقي روخلی پښتون زلمی چې هغه د څو شپو نارام خوی او سترګې سرې سپېرې ته اوښتي وې دا زما دا سترګې داسې دي زما دا همت دا چې دی لکه د پښتانه زما دا همت دا چې دی لکه د پښتانه نه غواړم چې چا دروازه کې ودرېږم خو پښتون هم نه غواړم چې چا دروازه کې ودرېږم نو غواړم چې د چا نسوار ډوډۍ وخورم خو پښتون هم نه غواړم. زمری په دې باندې انتخاب کړ
ډیر خوشاله په دې باندې شوم سره د دې چې مصروفیات کومه مهم نه درلوده که نور څه دغه مې خوشحالي زما په دا یوه خبره کې وه چې زمونږ دغه علمي قدرونه هغه ورونه چې په دنیا کې افغانستان په علمي سطحه بلولی دی هغه څه ته راغلي نه ده هغه مشران چې د قوم په کارونو خدمتونو کې ډېرې قرباني ورکړي هغه یو ساعت لپاره وخت نه لري هغه راځي ځان دلته وقف کوي وخت ټول وقف کوي هلته راځي نو زما لپاره خو بېخي پیاده راتلل ماتانه محسوسوله چې زنان سې د جمعه ته همدې وخت راځي نو زه به دروازه کې د تاسو په پنجره کې پاره وایم خو پګړې مون ته ډېر افتخارات راوړلې دي بایس دې تاسو ورونه یو خبره او ډېر کاندې کوم خبرې یو خبره او هغه دا شي چې د نوم ګټل دا یو ځانته یو کمال لري پلورونه لګونه مونږ ته نوم ګټلای خدا باید وایو چې د نوم ساتل دا هم یو لوی خبره ده د نوم ګټل چې افغانانو کوم نوم ګټلای دا یو لوی خبره ده مگر د نوم ساتل دا هم ډیر لوی همت غواړي ډیر قرباني غواړي په هغه کې ډیر قرباني دی چې موږ په ری کړی او اخري خبره مې دا ده چې ټول افغانان خصوصا پښتانه د پښتانه ځلمي د ژوند مخه پګړې ده او د مرګ نه ښې بیرغ ده چې د په قبر باندې ولاړي ومن الله توفیق ته توجه هم ډېره مننه